اصل کې د اعتکاف الله مقرر کړی سره دی مقصد سره دی چې ته اپډیټ شي په دې او جدا خبر ده چې یاره په جمعات کې ناست یو په موبایل باندې پبجي کې په موبایل باندې پی ایس ایل دا خبره چې پښتانه 30 نه پوره کړي دغه شان دا فیسبوک او دا موبایل دا خو وایي دا د بې حیاۍ چور دروازې مسنون اعتکاف دی غاړه به زموږ الخلاصي کې زموږ د محلې نه خامخا یو سړی کین یو واجب اعتکافی یو سنت اعتکافی یو مستحب اعتکافی واجب اعتکاف دا چې یو انسان هغه د رمضان د اخیری اشری اعتکاف کو او منځ کې هغه مات شو د سوجې نه او دی وګورو بس اعتکاف پرېښودو نو بیا 24 گھنٹې اعتکاف راګرځول په ده باندې واجب شو 24 گھنٹې مطلب دی ټول لس ورځې به نه راګرځي اعتکاف دا کومه ورځې چې مات کړې صرف دقه ورځ به راوګرځي بس صرف د یو ورځې اعتکاف نه مات کړې نور ته ضرورت نشته راګرځولو دغه واجب اعتکاف هر یو نفل عبادت چې انسان شروع کړي د هغې سر ته رسول دا بیا واجب وي یو انسان د دوه رکعتو نفلو باندې هغلته ودرېدو او دا نفل په منځ کې مات کړه دا نفل په ده واجب شو بیا هر نفل عبادت یا تا سنت شروع کړو په سنت ودرېدې او سنت مو بیا مات کړه دا واجب شي بیا په انسان باندې دا په ځان سره یاد نفل او سنت کې دا قاعده ده دویم اعتکاف هغه مستحب اعتکاف دی مستحب اعتکاف چې انسان جمعات ته راځي او د اعتکاف نیت وکړي هغه د یو منټ هم کېدای شي دوه منټ هم کېدای شي د یوې ورځې هم کېدای شي دغه خو د سونه د اعتکاف نیت کوي په جمعات کې ناست دي چې الله مالا ثواب راکړي دا یو مستحب اعتکاف ته ثواب پرې ملایږي او هر انسان چې هغه یو جمعات ته ځي نو هغه له پکار دي چې مخکې نه دا نیت کوي چې خدایه زه کله هم جمعات ته ځمه بس په اعتکاف کې حساب وه په اعتکاف کې به بیا ده ټیم چې څومره په جمعات کې تیاری ده په هغې کې حسابي کې د ثواب خبره ده ښه خبره ده درېیم اعتکاف چې هغه دغه اعتکاف دی چې مسنون اعتکاف دی د رمضان المبارک ته عشرې د اخري لس ورځې یا نه ورځې ځکه میاشت کله د 30 وي کله د 29 وي هغه جدا خبره چې پښتانه 30 نه پوره کړي په میاشت کله صحیح د 29 وي شرعي اسلامي میاشت موږ څه ته وایي قمري میاشت څه ته وایي کله د 29 وي کله د 30 وي دغه اخیری اشاره که نه ورځې کې لس ورځې دا اعتکاف کول دا مسنون دي د دې دپاره شرط روژه ده بغیر روژې نه دغه اعتکاف نه کیږي دا د سړي دپاره هم مسنون دی د زنانه دپاره هم مسنون دی سړي به په جمعات کې اعتکاف کوي د اخیری لس ورځې او زنانه هغه په کور کې ځان له یو ځای مقرر کړي او د هغې حیثیت په د جمعات کې کمرې او که ځان له یو پرده ته وي بس ټیک ده د دغه جمعات نه سړی او د دغې پردې نه زنانه هغه به بلا ضرورت شرعیه او بلا ضرورت بشریه د هغې نه منه راوځي څه مطلب دی شرعي ضرورت یو سړی دی هغه په جمعات کې اعتکاف ته ناست دی او په هغه جمعات کې د جمعې لمونځ نه کیږي نو دی بل جمعات ته د جمعې لمونځ له بیا تللی شي ځکه بهتره خبره اول دا ده چې انسان په هغه جمعات کې اعتکاف ته کینی چې کوم جمعات کې د جمعې لمونځ کیږي چې دی پسې بیا بل جمعات ته نه ځي نو که داسې حالت چېرته راغې نو بیا دی د هغه جمعات نه اوتی شي او بل جمعات ته د جمعې لمونځ له تللی شي تراو له بل جمعات ته نه شي تللی عام لمونځونو له بل جمعات ته نه شي تللی او د جمعې لمونځ له تللی شي بل ځای ته هغه شان جنازو له نه شي تللی د مریض عیادت وغیره دې سیزونو له هغه نه شي تللی زنانه ده نو هغه د خپلې پردې او د خپلې کمرې نه شي وتی څو پورې چې هغې ته ضرورت نه وي ضرورت څه مطلب دی ضرورت مطلب دا دی واشروم دن نه نشته بهر دی دا وتی شي بالکل تی شي نقصان نشته دا یو مسنون عمل دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه نبی کریم صلی الله علیه وسلم صحابو و صحابیاتو هغې به باقاعده اعتکاف او رمضان په اخري اشاره کې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ داسې کار وکړو چې خیمې په جمعات کې یو طرف ته پرده ولګېد نبی علیه السلام لپاره د اعتکاف تفاره نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې راووتو د دنیا خیمې لګېدلې نبی علیه السلام وفرمایل الله خیمې د چا دي یا رسول الله دا د عائشې خیمه ده دا د حفصه خیمه ده رضی الله عنهما صحابیات خپلې خیمې لګولې نبی علیه السلام وفرمایل زما دا خیمه هم لرکې زما دا خیمه هم لرکې مطلب دا دی خو ته چا ویل چې په جمعات کې اعتکاف نه داسې نه ده بلکې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د اعتکاف نه زیات ضروری عبادت هغه مونځ دی او نبی علیہ السلام او دغه صحابه کرامو توجه دې خبرې له ورکړې وه چې زنانو د ټولو نه بهترین مونځ هغه دی چې کور کې وي زنانو به د نبی علیہ السلام سره مونځ کوو مخکې به سړو صفونو شاته به د زنانو صفونو باقاعده خو نبی علیہ السلام حکم نه دې خبرې کوو چې الکه تاسو زنانو ته بیوې کې تاسو چرته مونځ کوئ نو بهتره ده چې تاسو په خپل کور کې وکړئ او خپل کور کې بیا په یو کمره کې وکړئ په کمره کې مځل یو کوډګۍ جوړه کړئ په هغې کې وکړئ ځکه د زنانو د عبادت
زنانو چې اصل ژوند دی د هغې فطرت دی نو هغه څه دی حیا او پرده ده دسونه دا پرده کې یو سیټ ته دونه بهتره ده. نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمیل زما د خیمه لر کې په هغې کال باندې نبی علیه السلام د سره اعتکاف ونه کړ ولې وایي چې دا خو ښځو څه ولګولې خیمې ولګولې نو طریقه دایي چې زنانه هغه په کور کې اعتکاف کوي او سړی دا په جومات کې اعتکاف کوي دغې طریقې سره دا درې قسمه دا د اعتکاف و چې دا یو مصنون اعتکاف دی غاړه به زموږ الله خلاصي کې زموږ د محلې نه خامخا یو سړی کینی زموږ د محلې نه خامخا یو کسه هغه کینی بلکې اوس خو پته نه لګي انسانان ډېر شي زه خو یم چې د یو کور نه یو انسان کینی نو خبره وي دا یو خبره پکې ده چې د کور نه په کار دي او ډېر غټ برکت دي زموږ د کور نه خامخا یو انسان هغه کینی بلکې موږ خو په اعتکاف باندې ټاسو یو چا راوختو خوشحالی کی اعتکاف تھا اور ایاز منشا پزموں گا اگر ہو اخو نورم خوش قسمت ہے اکثر حرم شریف کی مدینہ منورہ کے سکے اعتکاف کے اس مات دا اس خبر خان دا ولکن گواہی پدی وانی سو افر را ل پدی رمضان کی دم رمضان پڑھون دی اور دو نہ میسجوں رات راضی چتا منگل تراوڑ ول تراوڑ ول تراوڑ یرم درس قران نشم پر ہو دے بس روزی نہ پس خیر دسا کوئی ہو کو گنی نشم مخ کی نشم گو خیر ال اعتکاف دے رکھ خبر دا پتہ نہیں لیکن زمین قران نزل نہ کی کس چل لے ال اصل کې د لکونو خلکو د هغې سبق خرابي په زرګونو خلک هغه سبق ته ناسي د هغې د مسلو مسلې نه هغه سره ته رسول غواړي خبره مې دا ذکر کوله چې دا یو اهمترین عبادت دی او انسان هغه شپه ورځ اصل کې د اعتکاف الله مقرر کړی څه دی مقصد څه دی دا انسان دا په دنیا کې دونه اخته شي که نه چې د خپلې زندګۍ مقصد تیر شي دا انسان په خپل ژوند کې دونه مصروف شي چې زندگی چې کوم اصل مقصد دی د الله سره تعلق هغه تهیر شي الله جل شانو د الله سره د دې لپاره مقرر کړي چې ته اپډیټ شي په دې کې تازه شي په دې کې چې خپل زندگی مقصد هغه ځکه ټول دنیا نه تکټ شي بس او جدا خبر ده چې یاره په جمعات کې ناسي په موبایل باندې پبجي کې په موبایل باندې پی ایس ایل ګوري هغې ته ناسي میچ ته ناسي اعتکاف کې به ناسي او میسیجونه به کوي هغه یو جدا نقصان دی زموږ په جمعات کې څوک اعتکاف تکینی غټ جمعات کې کنه اول ته زه ټولو نه موبایل راټولوم اول خپل موبایل کې بیا ټولو نه موبایل راټولې کړم موبایل نه راټولې نږدې ما سره زه ته هم ضرورت نشته ستا د اعتکاف کور ته لاړ شه بس ها الله به هلته کور کې تاله ثواب درکوي دې اجر به درکوي بس وشو ښه ډېر ضرورت نشته دا خو ډېر خطرناک شی دی فتنه ده وایي چې دا موبایل او دا ټي وي زموږ استاد صاحب احمد رحمت الله علیه فرمایل چې دا ټي وي دغه شان دا فیسبوک او دا موبایل دا خو وایي دا د بې حیاۍ چور دروازې دي څه دي دا د بې حیاۍ چور دروازې دي هغوی که نه مشران دا خبره کوي چې وایي کم کم کور ته په کم کم په کم کور کې د زنانه سره د ناواده کړې زنانه سره په کم کور کې هغه موبایل غټ موبایل لاسته راغی نو د هغې کور چار دیواره ته هېڅ ضرورت نشته دیوارونه یې وغورځوه هېڅ ضرورت یې نشته بیا الله جل شانو دی زموږ په دې رمضان المبارک کې دغه خوش قسمتي نصیبه وګرځېد اعتکاف الله جل شانو دی موږ ته آسان دی الله جل شانو دی موږ ته عافیت نصیبه وګرځي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد وآله وسلم.